بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام د یتیم او سر اعظم ساسو رو ساسو د اخلاص خادم الیاس سارا عمل ګرو اغلی یو د نیک محمد رو کوړتا تلاش تا کم چې تیر هفته تاسو پروگرام کتل یو د یتیم اواز هغه بچان زما سره دی زمونږ خور زمونږ سره ناستله کم درد چې بده کور باندې او کم سخت چې بده کور باندې وي هغه پروگرام وړاندې شو. مسافر چې کمې پیسې را لګلې دي د خپل بچو د رزق نه یو یو نوڼی شو کویل را لګلې ده. الله تعالی دې د مسافرو په ژوند کې بیا ډېرې زیاتې خوشحالۍ راولي لکه څنګه خوشحالۍ چې نن په دې کور باندې راغلی دي. کوم ملګرو چې کمې پیسې را لګلې دي هغه لیست به در سره پڑھاوو څومره چې تا چا تعاون کړی دی. کوم ملګرو چې د اخلاص سره خدمات کړی دی په دې پیسو راغونډېدو کې. کوم خلکو چې د دې کور لپاره منډې ترلې وهلې دي د دنیا په ګوټ ګوټ کې بهر کمې پیسې راغونډې کړې دي چا تعاون کړی دی چا مالی مرسته کړې ده چا خپل منډه ترلو ویل ده. الله تعالی دې وته د دې بدلې ورکې لیست به در سره پڑھاوو بیا به د خپلې خور نه یو څو تپوسونه کوو د ماشومان نه به هم یو څو تپوسونه کوو زموږ سره اوسئ. ښه ملګرو زموږ سره چې کوم ملګرو پاکستان ته پیسې را لګلې دي محمد اکبر صاحب کوم د تالاش سره تعلق لري 5000 روپۍ محمد علي د عمان نه 5364 احسان الله صاحب د سعودي عرب نه 3570 روپۍ سلیم صاحب د دواسر نه 6000 روپۍ پاکستان آرمی نه زموږ سره یو ورو را لګلې دي 2000 روپۍ په ایزي پیسې عبدالودود صاحب د سعودي عرب نه 5600 روپۍ امجد حسین صاحب د اسلام آباد نه 5000 روپۍ عجب خان صاحب 6000 روپۍ طاہر ہوٹل 100 سید محمد اسی گلزمین سے 50 غنی رحمان 20 دادا خان 10 محمد زمان 20 رحم غنی 20 نور زمین سے 20 ملک 10 ناصر 10 اور طاہر صاحب کی طرف نہ 10 چدی ٹول ملگر پیسوں نہ 10500 روپئے جوڑی شوئی دی. مشال صاحب دے زمان سرا دا یو ایس اے نا 2160 روپئے لاسٹ نمبر 48999010000 سکندر اور داغا ملگر منگترا لے گل دی 11510 روپئے عرفان اللہ صاحب کی طرف نہ 5000 روپئے کراچی نہ شوکت صاحب دا گلگت منگ تفیضی پیسرا لے گلی دی 5000 روپئے اجمل صاحب د عمان نه 5000 روپئے ابولولی د سعودی عرب نه 2500 روپئے قطر بھائی دے 7000 سبحان ملک صاحب 1000 یونس صاحب د بجیریا نه 1000 لاسٹ نمبر دے 09 د یو کے نه 5000 رسول خان 5000 پشاور نه محمد اللہ صاحب د شرجے نه 2300 واجد صاحب د سخاکوٹ نه 5000 روپئے دال عابد ہوٹل نه امداد حسین 300 روپئے وچ د ماشومان د پارا 600 روپئے دا خوی د مور د پارا 900 روپئے را لگی دی. سردار استاد دیدنگ سرا د سعودی عرب نه 700 روپئے سرزمین صاحب د دبئی نه 31900 روپئے رضالی صاحب د پارا نه 8080 او خان سلمان صاحب د جنوبی کوریا نه 5000 روپئے آزنگ سرا د عمران بھائی لست د ریاض سعودی عرب نه چې لاسٹ نمبر دے 3255 50 ریال ابو پہت بنیری 100 ریال نوشاد صاحب 10 عمر خان 10 نثار 5 شیروان 5 لاسٹ نمبر 336 عبدالرحمان 10 لاسٹ نمبر 217 محمد خان 50 نظام الدین اختر 40 لاسٹ نمبر 22 45 20 نامعلوم 50 حسین زادہ صاحب 100 ایاز دے چوئے دا بچی دا پارا چکم ماشم پوزیشن اگستے دا غدا پارا 50 ریال جیان بچا شمس 210 شفیع اللہ سواتی 20 تاج محمد 50 این سی بی کاؤنٹ تے ملگری 50 یو بل ملگری این سی بی کاؤنٹ 60 عبدالکمال سے 35 پیزان 30 واجد زمان 100 فاروق کپار 50 ابو پہت 50 سمیع اللہ سے 50 اور نوید صاحب طرف نہ 12 ریال جاوید صاحب دے 50 لاسٹ نمبر 8368 100 عطا اللہ صاحب 155 فضل حسین 50 ریاض سیمنٹ فیکٹری 250 رحم اللہ 50 لاسٹ نمبر 6703 100 لاسٹ نمبر 914 100 لاسٹ نمبر 49 10 اختیا گنا ارسل 50 ریال ارگام ہوا 4901 0 آخر ارگام 4 ہوا ارسل 50 ریال البیت ہادہ تبوک بھائی دے زنگ سرا 100 ریال آفتاب خان 20 ریال عزیز الرحمان عزیز الرحم 60 اسلام زمین 40 سلمان حکیم 100 حشمت خان 10 لاسٹ نمبر 6341 20 کمال 105 عبدالرحمان 10 لاسٹ نمبر 217 10 عبدالحق 300 لاسٹ نمبر 0818 50 علی رحمان 50 تھینک سر. ظاہر شاہ صاحب لسٹ دے سعودی عرب الخرج نہ محمد انور سے 50 ریال بخت منیر 10 جیحان علی 120 اور ظاہر شاہ عمر رحمان دہ طرف نہ 120 ریال تھینک سر. توتی دے منٹو اشار سلام نہ زیاد دہ طرف نہ 30 عمران صاحب 10 نامعلوم عمل گرے 10 او مخبز والا طرف نہ 50 لاسٹ نمبر 0140 او دلالا دا طرف نہ 20 تھینک سر. جمعہ خان صاحب دے دریا سعودی عرب نہ سید گل 170 لاسٹ نمبر 662 50 شیر دا طرف نہ 100 شاہ حسین 15 پیاز برول 150 سات زمین صاحب 44 شعیب پیاز راحت اللہ رحمان اللہ او دا حراج بن قاسم کی سمل گری دی چدوی کمی پیسے راغونڈ کر دی نمی دے شعیب پیاز راحت اللہ رحمان اللہ 400 ریال را لے گلی دی حراج بن قاسم نہ یونس بھائی دے دنگ سرا 50 ریال او جامعہ نورانہ سملگرو پیسے را لے گلی دی 225 ریال دنگ سرا پلکنا سیبلس دے دریا سعودی عرب نا چھ لاسٹ نمبر دے 995 56 ریال نامعلوم ملگرے دے 15 ریال لاسٹ نمبر 75 28 20 لاسٹ نمبر 13 88 100 نامعلوم 101 یو بل ملگرے دے نمینے دے زہر کڑے 15 ریال خان دا طرف نا 20 لاسٹ نمبر 825 15 لاسٹ نمبر 223 50
لاست نمبر 7740 او وای چې کوم ماشوم توري کپڑے اغستوي دا غدا پاره نقد دي 100 ریال او لاست نمبر دې 2363155 ریال حالنګ سره دا ابرار صاحب لسته د سعودي عرب جدې نه شاباز بای دې 50 افتخار 50 طاهر 50 حافظ 5 عمران 100 ملکان بای دې سره 70 حسن خان 10 لاست نمبر 479 20 لاست نمبر 646 370 عثمان صاحب 50 شاہر اللہ خان 200 فیاض مکہ 20 انور سید مکہ 50 ہدایت اللہ مکہ 20 نامعلوم ملگر دے 60 پیٹو در ابائی دے سر 100 ملکن دوسرا بائی دنگ سر دے 100 علی تاج 50 لاسٹ نمبر 899 50 شیرین زادہ 10 اور نامعلوم ملگر دے سر 10 ریال زنگ سر جنید وزیر سے بلس دے دریا سلطانینا ابو سعد خان 100 ولی خان 10 لال بادشاہ 35 لاسٹ نمبر 334 20 لاسٹ نمبر 229 50 ارشد خان 10 معبر گل 10 نصیر اللہ 10 کمال خان 10 نوید احمد 10 نامعلوم 4 شاہ حسین صاحب 16 اور امتیاز صاحب طرف نہ 50 ریال عبد المجید صاحب سر ریاض نہ شارخ خزان شہزاد بھائی طرف نہ 30 ریال واڑے دیرا 51 ریال دلاور خان 50 ریال احسان دانش 50 کابل خان جنگ سرا دے 50 مشتاق صاحب سر الخرج نہ ابو سہیل 100 اور تورمنگ درا شہید آباد سمل کرے دے آغا 25 ریال یادنگ سر دے سمیع اللہ صاحب دے دواسر نہ وادی دواسر فیصل خان 25 سعد اللہ 1 بلال 15 نجیب بقالہ 10 نامعلوم 2 عبدالرحمٰن 50 عرفان الدین 20 داؤد خان 50 نیاز محمد 5 سراج 30 عمران الدین 50 سرزمین 35 واسر خان چیزمنگا یو ڈیر ریگولر ڈونر دے اللہ تعالیٰ دے خوشحال رہی 50 لاسٹ نمبر 980 10 سید ولی شاہ 20 لاسٹ نمبر 710 ریال جان عمر 10 جہان زیب 10 عبداللہ 8 نامعلوم 5 لاسٹ نمبر 311 10 اکمل ایک ہمارا اردو زبان والا بھائی اس کی طرف سے 10 ہدایت شاہ 10 سعید اللہ 5 نائک جان 5 لاسٹ نمبر 282 5 عزت خان 5 معتبر خان 10 رحیم گول 5 اور علی شاہ صاحب کی طرف نہ 2 ریال یوں نامعلوم مل کرے دے 5 یو بل مل کرے نو میں نظر کرے 5 یو بل مل کرے دے 5 ریال یو بل مل کرے دے 5 ریال یو مل کرے بلدا سے نو میں نظر کرے 10 ریال اور ناصر ایک بھائی ہمارا جوڑ دو زبان والا ہے اس کی طرف سے 20 یو بل مل کرے دے نامعلوم 5 ریال پرمان سے 5 نامعلوم 5 نوشیر خان 5 عمران 5 شیر افضل 5 نامعلوم 5 یو بل نامعلوم دے 5 مامون زیب 10 نامعلوم 50 ایاس خان 5 چاچا اسلم 20 نامعلوم 10 نامعلوم 10 نامعلوم 10 یو بل نامعلوم دے 10 یو بل نامعلوم دے 5 زیارت خان 20 نامعلوم 10 اور یو بل مل کرے چنو میں دے زیر کڑے داغر طرف نہ 5 ریال یو نامعلوم مل کرے دے 30 ریال سمیع اللہ سے 22 انعام اللہ 25 اور جمر علی سے طرف نہ 25 ریال یاد سر جاوید سے دال قسم نہ چی لاسٹ نمبر دے 56 54 10 ریال لاسٹ نمبر 0564 10 لاسٹ نمبر 58 04 50 لاسٹ نمبر 14 29 100 لاسٹ نمبر 48 70 50 لاسٹ نمبر 38 00 50 لاسٹ نمبر 53 57 17 لاسٹ نمبر 18 90 50 لاسٹ نمبر 14 30 30 لاسٹ نمبر 34 50 20 لاسٹ نمبر 38 78 21 50 لاسٹ نمبر 93 00 50 اور 85 سے طرف نہ 10 نہیں سر آفتاب سے لسٹ دے دمام نہ مشتاق سے 50 ضیاء بھائی 50 اور نادر بھائی کی طرف نہ ہم 50 ریال دے کور لڑا گئی نمک سر سمیع اللہ سے لسٹ دے دمام سعودی عرب نہ علی طارق کی طرف نہ 250 اسد خان سے دے چزمنگا ریگولر ڈونر دے دی اخلاص یو نوے خادم دے یو نوے نمائندہ دے 300 شایان سے 50 سلیم بھائی دے سپوے نہ 50 او خان بادشاہ القطب نہ 100 لاسٹ نمبر دے 80 45 30 ریال یعنی سر نعیم اللہ صاحب دے دمبو نہ رحمت شیر صاحب 10 لاسٹ نمبر 19 20 دعا کی اپیل 20 ریال شیر بہادر صاحب دعا کی اپیل 15 ریال جہانگیر خان 2 ریال شفیع اللہ صاحب 2 مشتاق صاحب 2 اعجاز 1 نور رحمان 5 رشید ایک ہمارا اردو زبان والا بھائی ہے اس کی طرف سے 2 رفاقت ایک اردو زبان والا بھائی ہے اس کی طرف سے 5 لقمان دعا کی اپیل 16 علیم خان 5 لاسٹ نمبر 985 5 طارق شاہ طرف نہ 1 لاسٹ نمبر 122 5 جاوید خان دعا کی اپیل 50 ریال لاسٹ نمبر 20 38 10 سید عالم خان دعا کی اپیل 10 بلال ایک ہمارا اردو زبان والا بھائی ہے اس کی طرف سے 10 ریال شاہد 2 شاہ رسول خان 10 حضرت خان 5 رب نواز خان 10 ساجد علی 1 فاتح چاچا 1 یار زمین دیرہ 12 واحد زادہ 5 نثار 9 مختار 5 رشید خان 1 خان زادہ دیرہ 20 مقاعد خان 5 ولی خان دیرہ 15 رفیع اللہ 10 رحمت علی 2 شاہزیب 17 ضیاء اللہ 4 پرویز خان 2 سہیل بقالہ 2 کرم دعا کی اپیل 20 ریال سمیع اللہ سے 5 لاسٹ نمبر 632 15 لاسٹ نمبر 986 5 اعجاز 1 طاہر ربات والا 10 حنیف الرحمان 5 رور دادا 5 نسیم 1 عثمان خان 10 فقیر دیرہ 49 آفتاب خان 4
لاسٹ نمبر 17-26 دعا پر اپیل کرے سوریال درویش صاحب 10 لاسٹ نمبر 0-55 الیاس خان 50 جان بچا گروپ دعا پر اپیل کرے 146 ریال سات خان دعا کی اپیل 50 ریال لاسٹ نمبر 8-26 ریال گل ملا خان 50 ریال ظاہر شاہ 5 ریال راشد خان 20 ریال معتصم باللہ 10 امداد خان 123 شیر افضل چاچا دعا پر اپیل کرے 100 ریال نعیم اللہ ایڈمین کی طرف سے بچے کو نقد 100 ریال خبر گرو ددی یو لسٹ سرا وضاحت کوما اخلاص ویلفیئر ارگنائزیشن خادمان ټول ډیر زیات محنت کوي خو دا زمونږ یو نوې نمائنده دی د لګو اخنا د اخلاص ویلفیئر سرا د سوخ نه کار کوي نیم الله نوم دی پیمبو کې ژوند تیروي خو د یتیم بچو سره دومره درد دی د یتیم بچو سره دومره احساس دی چې کله هم موږ پروګرام وړاندې کړی دی نو د دو لسٹ با ددو لسٹ راځي د 60 نواله تر 120 نمونه پورې 1241 ریال دی کور لره لګلې دی هر کور له 800-900 دا یوازې د نعیم بھائی خبره نه ده بلکې دا چې سونه هم دا لسٹونه راځي دا ټول هم د قصې دي خو د نعیم دا مثال مې دلته بده درکو چې د دوی د ټول نه اوږد لسٹ راځي پیسې راځي 800 ریال 700 ریال 1200 ریال مقصد مې خبرې دا دی چې دا داسې خلک دی چې دا په دې مسافرۍ په ژوند کې د خپلو بچو د رزق سره دا خپلو سختو سره دا خپلو ستونزو سره بیا هم دوی په ژوند کې زیات نه بلکې 3-4 گھنٹې په هفته کې یتیم بچی له ورکوي او د داسې خلکو لکه بله ډېرې خوشحالۍ داسې کورونو له راځي نو تاسو هم کوشش کوئ چې په خپلو یارانو دوستانو کې په خپله دیره کې د چا یو روپۍ وسکېږي که دوه دوه کېږي د یو قطرې نه یو دریاب جوړیږي او دا نعیم بھائی یو داسې انسان دی چې په یو ریال دوه ریاله پنځه ریاله راغونډ کړي او دې کور لی رالیږلی دي 1241 ریال نعیم بھائی ستاسو د محنت ته بلکې د اخلاص چې دا سونه هم لسټونه راغلي دي ټول مونږ ته یو دي د یو لاس دي یو د اخلاص خادمان دي خو تاسو ډېر قیمتي خلک یې چې د مسافرۍ په دې دومره تیز دور کې تاسو داسې بچیان لپاره وخت خرابوي نو الله تعالی دې ستاسو او زمونږ د ټولو دا وخت ورځ د آخرت په هغې لوی سفر کې په کار راولي حالنګ سره بخش عزیب صاحب لیست د یمبو نه رهبر علی 50 شوکت علی 15 سلمان 50 سلیم خان 10 رشید خان 10 نامعلوم 7 محمد زید خان 30 نامعلوم 28 او زمونږ سره سلمان بھائی لیست د دوبۍ نه برج ټاور نه 50 درهم یو ملګري ورکړی دی رمضان پیکج لپاره او 500 پاکستانی روپۍ هم ورکړی دی د کور لپاره بیاځنګ سره نورګول صاحب دے دال این نه ہنگو توڑا والی دوالا پر اپیل کرے دے 20 درہم ہنگو ڈول رگ دوالا پر اپیل کرے دے 35 درہم کامران سے 20 درہم لاسٹ نمبر 85-74-50 درہم یو نہ معلوم نہ طرف نہ 20 درہم سبحان اللہ صاحب دے دنگ سرا دے شارجے نہ عباد الرحمن 100 درہم مسلم افریدی 50 درہم کے خان بنیری 50 درہم یونس برکی 20 امین شاہ برکی 10 فضل رحمان 10 حضرت رحمان 5 خانزلی برکی 5 پرہان علی ملتان 5 مقصود 10 شیر دل 20 محبوب 5 پرہان 5 باچا خان 5 نامعلوم 5 یاسر 10 حضرت نور 5 ادم خان 5 زر محمد 50 لاسٹ نمبر 3252 صلاح الدین 50 بخت نواز 25 قیصر 10 شوکت 20 نامعلوم 20 لاسٹ نمبر 404 دوادا پر اپیل کرے دے 25 اور لاسٹ نمبر 5960 دے چی 20 درہم ہم دے گولا رالے گلی دی پیارنگ سرہ مشتاق صرف دے دے مصفہ نمبر 14 نا مستجاب سے طرف نہ 50 درہم پرمان علی 10 الطاف حسین 5 آفتاب 5 اجبر ایک ہمارا انڈین بھائی اس کی طرف سے بھی اس گھر کے لیے 50 درہم خان زیادہ 25 درہم مشتاق صاحب طرف نہ 10 درہم مسعود الرحمان صاحب لسٹ سرا دا ابوظہبی نہ یاسین سے 50 درہم عبدالشکور صاحب 10 درہم عامر شاہ صاحب دزمنگ سرا چنا معلوم عمل کرو تو جبل علی نہ 5 درہم فضل کریم صاحب طرف نہ 50 درہم فضل زبان صاحب دزنگ سرا دا دبئی نہ لاسٹ نمبر 997 50 درہم زید خان 20 پرویز 10 لاسٹ نمبر 93-19-10 لاسٹ نمبر 975 فیاض مردیب 100 فضلی سبحان 20 اور لاسٹ نمبر 46 کی طرف نہ ہم دے کورتا 10 درہم راغلی محمد ابرار دبئی نازم سرا زین العابدین 25 درہم فیض الرحمان 10 امین 5 نیاز علی 2 اور ابرار کی طرف نہ 10 درہم ممتاز صاحب دے زمون سرا د پجرینا چ نبی امین اور دوست عالم اللہ گروپ نہ رلے گلی دے کورلا 150 درہم رضوان صاحب دے زمون سرا د دبئی نہ آج زبیر صاحب 10 مچے خان 10 بادشاہ زادہ 10 رحیم گل بادشاہ 10 متی اللہ 10 وزیر اللہ 10 او حضرت علی طرف نہ 10 درہم دے کور لگلی نامعلوم 10 یوبل نامعلوم مرگرے دے 20 انان 5 اکبر سے 20 درہم ذاکر سے دلیا 20 درہم امین اللہ 10 رستم خان 10 اکبر زیب 10 نامعلوم 10 فرید اللہ 5 ذاکر اللہ 20 جہان زیب 10 نامعلوم 10 او یوبل نامعلوم مرگرے دے 5 درہم دے کور لگلی رنگ سرا دریم زادہ سے بلسٹ دا ابوظہبی مصفینہ محمد اسلام صاحب 30 درہم شہزاد 10 لال زادہ 20 اسلم صاحب دے درینیم درہم اشرف 10 شاہ ولی 5 رحیم زادہ 20 حضرت علی شاہ 5 انعام 5 یعقوب 2 محمد نواز 10 نامعلوم 5 چبل نامعلوم ملگرے دے 5
وارث صاحب 10 نوالوم 5 عادل صاحب 5 نوالوم 2 مشتاق نمبر 14 مصطفى نمبر 14 نمبر 50 فرمان 10 الطاف حسین 5 ابتاب 5 اجبر ایک ہمارا انڈین بھائی ہے اس کی طرف سے 50 جان زیادہ 25 مشتاق صاحب 10 مظفر خان 5 ابو حمدان صاحب دے زمنگ سرا د بحرین ناچ شریف بھائی وتا والا کڑے دے یو دینار لطیف الرحمان 2 کمال بھائی 2 عنایت بھائی 1 عبد الظاہر 1 لاسٹ نمبر 39 14 1 لاسٹ نمبر 28 94 1 وزیر صاحب دے طرف نا 5 دینار ہم دے کول لگا نیک سلام معراج ولی بھائی دے سراوا ملیشیا نا لاسٹ نمبر 009 30 رنگ ہے لاسٹ نمبر 90 31 20 رنگ ہے شیرباز 20 لاسٹ نمبر 897 10 لاسٹ نمبر 99 80 30 لاسٹ نمبر 10 41 10 سعید اللہ خان 10 نذیر بھائی 50 اور لاسٹ نمبر 31 99 20 رنگ ہے یاد رنگ سرا عالمگیر عمل دے دا ملیشیا جوہر بارونا لاسٹ نمبر دے 36 85 چکم دا اولنی پروگرام نا زمون پیسے میں شوی جوہر بارونا یو ملگری ور کڑوی 90 رنگ ہے غم دے کو ترال ولی دی عالم زیب سیب 100 رنگ ہے لاسٹ نمبر 00 16 130 لاسٹ نمبر 25 01 20 لاسٹ نمبر 34 52 30 لاسٹ نمبر 39 11 100 خیر محمد سے دے طرف نا 50 رنگ ہے دے کو لراغلی خامل گرو زمنگ سرا چی کم دا ٹوٹل پیسے دے کور دا پار راغلے دے ٹوٹل پیسے زنگ سرا دی 479,950 روپے 479,950 روپے اما شوانو زما سر ناستی زمگا خورم ناسرا دوی نبی اسو تا پوسو نکو دی تو بدے بانی سر روزگار روانا اسا ترتیب بکاو غبم ستا سر شریکاو پروگرام کی خورے السلام علیکم وعلیکم السلام خورے دارا تو وایا دا کم شل زرا کم پنزل کروپے چی کم مسافر را لے گلی دی تاسول دا دوبئی نہ دا مسکت نہ دا بحرین ملیشیا دا سعودی عرب دا دوبئی دا گٹ گٹ نہ دا سرونا پہ کم دی چی یو یو ریالی ور کڑے دے چی پاکستان ہے تے دیر روپے جوڑی گی دا ہا کے خلق بہم دا قوس او استا سر خپل وس کڑے دے مسافر دینن سب کتا سو گورے پ جیلوں کی دی دا ویزو خپل مسئلے دی دا چا سم مسئلے دی خود مسافر جون نن سبا ال تو ہم دا غوی لکوٹی زندگی پہ سخت شوی دا صرف اور صرف پدی رشتہ دے لپے سیرا لے گلی دی چې د دوار زمان دی وای زمونږ خور دادام بچیان دی یتیمانان دی روجر روانه دا او هغه خلکو دا وای نه دا چې څنګه زمونږ د خپل بچو غم دی نو دا خپل بچو دا رزق نه یوې او نه را شو کولی دا او هغه پیسې تاسو لره لګلې دی مسافر دی او د دوار زمان دی کوم خلکو کوم رونو کوم بچانو کوم کشرانو چې سره خپل ډیره خوشاله خپل مرستې شریک کړي دی هغه خلکو تم سوای نه دا هغه غوی او روپې دی الله پلس بدل کی او دې اجر دی خدای پاک غوی لور کی هغوی د خدای بعد ودان لري د هغوی مشکلات دې الله ختم کړي چې څوک د بې کسو سره مدد کوي د دې یتیمانو سره څوک مدد کوي هغوی د خدای پاک ښه ورځ په الله راولي د هغوی ستور سره دې الله داسې حالات نه وساتي هغوی دې الله برکتي کوي او بعد ودان دې خدای لري خدای پاک یې الله اجر دې ورکړي نو خدای پاک یې هر مشکلات هر تکلیف آسان کړي جیلونه دې خدای خلاص کړي خدای له دې په ځای ډېره ورکړي الله پاک یې دواړه جانه ښایسته لري دې پیسو په برکت کې الله برکتي کوي نن سبا خورې د سعودي عرب د دوبۍ داسې مختلف ملکونه دي زمونږ ډېر غیرتمند مسافر زمونږ پښتانه رونه پکې ژوند کوي تلي د خپلو بچو د رزق ګټلو د پاره او په خپل هم د ډېرو مشکلاتو سره دي هغه خلکو هم ډېر زیات د دعاګانو د پاره درخواست کړي ټیم په ټیم مونږ ته وایي چې مونږ له داسې کورونه ډېر د دعاګانو طلب کوي او د دعاګانو ارزومن دي هغه خلک به هم تر کم هدف دعا کوي یادي ټول په هر مانځه کې به زه هغوی ته دوا کوم چې سبق وایم د قرآن زه به هغوی ته دوا کوم زه به ټوله شپه ورځ هغوی ته دواګانې کوم پټې الله پاک ته چې الله پاک هغوی هغه همدغه مشکلات آسان کړي هر څه خدای پاک کوي یو بل بل سره څه وکړي او د هغوی دغه د خدای په آخرت کې په کار کې دواړه جانه دي خدای ښایسته کړي خوره کمه پیسې چې دل راغلې دي بده باندې داسې څه سوچ کړې ما خوره دا تیر اپته ویلې چې که هر څومره پیسې را لې سر روزګار ستاسو لپاره نو داسې څه سوچ هم کړی دی چې په دې پیسو باندې څه وکړی شي تاسو له پیسو دکان وکړو ګاډۍ درلوالو یا داسې څه سوچ هم شته چې په دې پیسو څه وکړو چې زما سره خپل ورور مخکې هم ډېر مدد کړی دی اوس هم راسره مدد کوي زه چې دا هغه سره په دکان کې کېږم دغه د کپړو دکان دی نو په دې کې بس د کاروبار کې بس زه شریکه شم نو هغه به په اخلاص مال خپلې پیسې رالیږلی شي مخکې هم راسره ډېر مدد کړی دی اوس به هم راسره کوي زما په هغه یقین دی بار مې دی چې زما پیسې نه شي خرابولی امانت یې رالی ساتلی شي چې ته څنګه یې خیمه خی هغه ورځ چې کم تا تاس کولونه وی ما ټاپ کړی دی نو ډیر ډیر ترګان دي داسې دي چې هغه ډیر ډیر کسانو ماته د دوبای نه د سعودي نه د بار ملکونو نه ټلیفون نه کړی دی وې د ته زماره طرف نه ډیر ډیر مبارک باد ورکړه چې الله تعالی دومره یو قابل ماشوم پیدا کړي خدای دې وخی خدای خوشاله کی او دایره ته ملي چې دا په هر حالات باندې سکول نه پری دی بل زمونږ یو ډیر خوږ ملګری دی او غالبا د دیر سره تعلق ساتي هغه راته دا وینا کوله وی
داسې یو دور را باندې راغلی و چې د لسو میاشتو پیس را پسې شاټ شوی، نو مور راله د غوږو نه والۍ کوزې کړې او ماته یې چې بچې اسکول وایه. او د هغې رور دا وینا وه، وی الیاس به دې ماشوم باندې چې کله هم داسې ورځ راتله چې دی وایي چې زه اسکول پرېږدم، نو د دوی چې څومره هم د اسکول خرچه ده، وی زما خپل بچی واړه دی، د اسکول نه دی، خدا به زه وګڼم چې زما بچی دی، زما رور دی. هغه وایي چې څومره د دوی د اسکول خرچه ده او دوی ته څه ضرورت راځي، هغه به ورله زه کوم انشاءالله، خو دی به سکول نه پرېږدي. نو هغه ترګان چې کم ټول یوازې ستا نه ده، ستاسو درې ټولو وروڼو کمه خورکۍ چې کور ده، د هغې ټولو دا ارزومن دی چې دوی سکول پرې نه دي. نو سکول به وایې که خیرې؟ څه وایي نه دي د هغې خلکو ته؟ هغه خلکو ته دعا ورته کوم او سکول به نه پرېږدو. کاکې ته به سکول پرېږدی که وی به؟ څونه به وي چې استاد جوړ شي بیا به پرېږدی؟ چې استاد جوړ شي واړه به وایې؟ ولې نہیں بھائی، خود سبق نہیں دکھے ادا شہزادہ وہ پاگے سے ڈیر جڑا لن خوشحال ہے بچو ست ڈیر خوشحال ہے خصوصی دعوت نو دامی ولا پخپل تبا او پخپل خو هغهسته زګوره کورونو سودا ل پخپل نه زما زمان سره ډیر دی اخلاص خادمان دی، اکرام بای دی، اسیب دی، عبید دی، دا ټول سوداګانی کوي. خو تاله دا بیگ ما په خپل خو خاغست دی. خوخ دی؟ خوخ دی. څنګه دی؟ ښه دی. سکول به وي؟ وي. څونه پورې؟ څومره مې وس کې دی. ښه ملګرو، زمونږ خپل یو داسې اراده کړې ده ان شاء الله چې نن په دې پروګرام کې تاسو سره شریکوم. تاسو ولیدا دې ماشومانو چې کم د بیگونو ډیمانډ کړو، بیگونو مرته راوړي دي، تم د سکول کپړې راوړي دي، خپلې خورځې ته هم د سکول جوړه راوړي ده، ځان له مو ته د استعمال لپاره کپړې راوړي دي، خپلې خور ته هم کپړې راوړي، راشن هم له د روژې راوړي دي. خو داسې یو سوچ هم کړی دی، کله چې دا ماشوم زمونږ د سترګو تیر شو، نو اراده خو زمونږ د مخکې نه وه، خو اوس زمونږ ته داسې ښکاري چې څو نظر په دې باندې کار وکړی شي. انشاءالله یو داسې چت قایمو به که خیرې سره چې داسې بچیان چې کم اته سکولونه ټاپ کوي، لس سکولونه ټاپ کوي، شل سکولونه ټاپ کوي، دا مونږ د داسې ځایونو نه اوچت کړو او د اخلاص هغې ادارې ته یې بوځو چې د دوی د تعلیمي دینی علوم، د دوی عصري علوم، دوی کمپیوټر کول غواړي، لیب یا هر څه چې د دوی په زړه باندې ارمان وي چې په هغې چت لاندې دوی ته میلاویږي، او د دوی نه داسې غټ خلک جوړ شي چې سبا د لسه ته کاله بعد خپل کلي ته راځي او خپل تعلیم مکملی، چې د دې خپل علاقې او ترجمان جوړ شي، انشاءالله ډیر زر دی چې په هغې باندې به کار شروع کوو. تاسو هم کوشش کوئ د اخلاص آواز جوړ شي، ځکه چې یو داسې ماشوم د داسې ځای نه اوچت شي او د دونه څه جوړ شي، نو دا بیا د خپلې ټولې علاقې دپاره پوره وي. دا خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ ملګرو، الله تعالی دې ستاسو په ژوند کې هم دومره خوشحالی او دومره راحتونه راولي لکه کم چې نن دا ماشومانان خاندي، د دوی په ژوند باندې خوشحالي راغلې ده، په دوی باندې ډیرې زیاتې خوشحالۍ راغلې دي. الله دې د تا د دې خوشحالۍ یو په سل یو په زر بدلې درکړي. سبا ماښام زمونږ یو داسې دردېدلې پروګرام را روان دی، د مټې ګام سیر نبره په کم کور کې چې دوه رونه په یو کمره کې سوځېدلي، هغه کور څومره د سختو سره دی، هغه پروګرام هم سبا ګورو. او دین علاوه یو پروګرام به زمونږ د دې نه بعد بل کېږي، صرف بیا به مونږه د شپږو هفتو دپاره خپل د یتیم آواز پروګرام کینسلو، چې باغې کې مونږ انشاءالله بیا د رمضان افطار پې کې داسې یتیمانان کورونه لا تعداد کورونه انتظار کوي، د هغوی ته به انشاءالله ورسو د روژې راشن چې څومره د هغوی لږي، هغه کې مونږ تقریبا درې سوه کورونو پورې به ځان رسو، چې بدې به مونږ میدان، دیر، ثمر باغ، بنیر، سوات، ملکنی، جنسی، بدې کې به مونږ ګرځو انشاءالله مستحق کورونه لبزو، چې د یو کور د راشن پیکج قیمت 5000 روپۍ دی. ستاسو په نظر کې داسې کورونه وي، نو هم په 0344-00-8854 باندې دا کورونه انټریو کوي د یتیمانانو. او کچېرې تاسو هم یو کور ته راشن پیکج، رمضان راشن پیکج ورکول غواړئ، د یو پیکج قیمت 5000 روپۍ دی. زموږ سره اوسئ، د اخلاص سره اوسئ، اخلاص ته داسې بچیانو آواز دی. الله تعالی دې تاسو له ډېرې زیاتې خوشحالۍ درکړي، ځکه نن چې مونږ وایو چې 300 کورونه له رمضان راشن پیکج، نو زموږ سره د سلو کورونو پیسې هم لا نه دي راغلي. خو مونږ ته پته را چې زمونږ داسې غیرتمند پښتانه د دنیا په ګوټ ګوټ کې ژوند تیروي، چې د اخلاص په پرده کله هم هغې خلکو ته آواز شوی دی، نو هغوی اخلاص لا
او داسې بچیان لډیر خوشاله ورکړي خپل ځان ډیر زیات خاصه ته عمل کړو د کیمرامین عمر ایت سره الیاس سار له اجازه د الله پوان او ان شاء الله څنګه چې د خور خبرې تاسو اورئ د دوی اورور دی په شیرګړ کې د کپڑے دکان دی مخ کې وسره هم رسته اوسې وسرم دی بیا به هم ډیر زر ان شاء الله هغه ماما به راغواړو د اخلاص دفتر ته د غسر به د دې پیسو لیکو اګریمنت چې دې بچان لپاره جایز سه پیسې باغې باندې ګټلې کېږي سب دوی ته ورکړي سب خپل بچو ته او دوی خپل تعلیم او خپل دینی تعلیم خپل عصري تعلیم هغه مخ په وړاندې جاري وساتي او دا ماشومان د تعلیم نه محروم